جان برق نسته بچی دا چالان د کاغا جان د کندهار ژوند په دا شل کاله مو نه ولیدی چې 24 ساعته یې کله 2 ساعته کله 3 ساعته ما زه خطا ایستلې بالا خو نو روان دي وارم چې چالان دی په خوله وچلوه زوی په خوله وچلوه یته ساغا جان په وجنه عجبه چلل تیار لکه هغه لایسنس والا یا ته ګوره وراره که جانه دا موټرسایکل دی هلته د پر سړک درولې دی سټرینګ یې نه دی ورکوټ کړی زه پر رالمه بابا دا یو بل یو زنجي بیا یې تا دې ما خو وساتئ نو دی ملامت دی که نه دی د دغه جواب راکړه او زه به تا ته اوس یو سزا درکړمه هغه سزا دا ده چې بله ورځ دلته تا ته نه راځمه ولاړم سیدې زه په دا مارکیټ کې یو چوکیدار یم مګر دا خو ستاسو مسؤلیت دی تاسو بر خپل شي پام کوئ نو پر هغه خو زه پام نسم کولی خو زه انسان یم کوچنی مارکیټ خو نه دی خو زه مازې پر اګرځم د دې خو یو شی بیول کېږي نو خو تاسو خپل شان دغه کوئ تاسو خو باید دلته امنیتي کیمرې ولګوئ وروره ته باید ورته ناست یې شپه ورځ تا وروره باید 4 کارګرسونه نور سره سیدې زه په دې باندې ځکه نه در سره کوم مګر اوس خو زه یوازې یم نو وروره تا موټرسایکل درولی دی کلب کړی دي نه دی دا چې اول وارې نه دی دا دوهم وارې دی باید ته پوه سې او بل ته لس افغانۍ دغه ته نسي ورکولی پارکینګ ته نسي ورکولی چې ور یې ودروي راسې پر میدان یې ودرې بیا نو داسې ګوښه ځای هم نه دی درولی تاسو پر میدان درولي نو خو دې بیا هر سړی بیا وروره تاسو هم باید نه کې احتیاط وکړئ موږ خو دې پر ګرځو وروره نو موږ خو دونه کنټرول خو نسو راوستلی چې کله ته چې دا خبره کوې والله نو موږ تا ته څه ووایه ډیواله نو څنګه کوې نو موږ به ووایه دې ډیواله خیریت دی چې زما مخ مو راوګرځوئ لکه پشیانې مخ ته راته وولیدلاست تا خو هم کله موږک دغسې هلاک کړه څنګه مو ټینګ کړل ځوانه زه داسې ګرځېدم برګر مې خوړی اوس به برګر در باندې وخورو موږ په خپله ته خو اضافي خبرې وارې مه کوه دا راته چې د موټرسایکل دې د کمه کوي دا د چا دی د موټرسایکل خاوند یې این جانب دی ولې دا ستا نه دی وروره خبرې کوي دا زما موټرسایکل دی تا مالته یو ځای درولي تا بیولی دی تر تو ګوره خو د هغه موټرسایکل دی یعنې ته په دغه موټرسایکل باندې مطمئنه یې ته یې سم وګوره ستا دی وروره د هغه زما موټرسایکل داسې نه د بل چا موټرسایکل دی دا زه وکړه عکسونه لرم عکسونه یې در ښکاره کوم دا زما موټرسایکل دی وروره هغه دی ویې ګوره لمبار یې وګوره ماډل یې وګوره د موټرسایکلانو غل دی دا موټرسایکل ستا دی و زما دی نو چې ولې پر سړک دره ما د سړک څخه دورې دروي بغل ته رالم چې دا بغل ته ودرم ته سره افسر ازغلی وروره 15 ورځې بغل ته نسه درولی 15 ورځې کېږي چې اوس یې بغل ته دره ستا قربان سمه دا 15 ورځې به نه کېږي دا د هغه دی چې ما راوایستی هغه دی نه دی وروره 15 ورځې کېږي زه رالم دا 15 مالې دلته راسم دغه ورور سره زما د مارکیټ چوکیدار یم دغه سړي ما ته وویل نن یې 15مه ورځ وه زما موټرسایکل ورک دی او ته وا نن ما راوایسي دا موټرسایکل سیدی چې ما بیولی دی ما بوتی سیدی ما په جیب بوتی بابا یو بل یې بونځي زنجي برابر نو پر هغه مخ سوره کې اوس خو لا دا شکر دې سره په مخ وارلو بیا زه رالم وروره که جانت بدرې وارم پوښتنه وکړه ما دا موټرسایکل د چا دی وایس نه ویله دغه د ځای چوکیدار دی ته به اول دته راغلی وای دته زه رالم د چیرې وی نن ما ولیدلی او بل موټرسایکل پر سړک ودره کلیم پکښې کې کلب کړی دي نو بابا دا یو زنجي بونځي خورا ولاړ شولم وروره که ستا دغه کلی وروره ته دا وګوره دا پر جوړې کړي دي دا شپږ رقمه دا زما د موټرسایکل د بل موټرسایکل کلیم پر سم کړل وروره تاسو ولې دا شک کوئ وروره ته ووایه چې تاسې ته د مسلمان سره دونې ښه نه کوي چې ودرېږه دا موټرسایکل دی پر پایا دی وروره ستا قربان سمه ده دغه مه راسره کوئ وروره خو شکر دی انسان یو لوی سړی چې راته ولاړ خو در ما چې بریتونه غټ دي د دوې خبرې خو ته هم وکړه دی ملامت دی که نه دی چې موټرسایکل پر سړک دري نو چې تا دا 15 ورځې کېږي دا موټرسایکل ستاسو دی تا په دا مارکیټ کې یو چا ته وویلی چې دا موټرسایکل چا دی یو غږ چې وکړي دا ما بیولی دی یا بله ده یا بله ده دا ما د ونې ښه پایش ورکړی دی یا ته ګوره وروره که جانه دا موټرسایکل دی هلته د پر سړک درولې دی سټرینګ یې نه دی ورکوټ کړی زه پر رالمه بابا دا یو بل یو زنجي بیا یې تا دې ما خو وساتئ نو دی ملامت دی که نه دی د دغه جواب راکړه یا رشته خبره به درته وکړو دی ملامت دی دی باید موټرسایکل دا ځای ودرېږي چې ګوښه یې آفرین سټرینګ یې باندې کلپ یې شاباش
وای مال خوندې که همسایه مغل کوه زه د همسایه لا نه یم د زه غل کړم ګوره دا زمانه ده خیر اوس به دی هغه خبرې بچهداره سړی ما دننه غلا نه ده کړې موټرسایکل دته ورسېدی پروا نه کوي هته یو شیریني میریني خیر وا شیریني غواړو وروره دا دغه به نو نه کوي دا ګورې وروره امسۍ دی نو ما خو داسې ځای درولې و نو داسې راتلم ما زه به راسم بېرته بیا بوځم تاسې هم داسې مه کوئ نو بیا ډېر وخت کې 15 ورځې چې تقریبا په دا 15 ورځې کې ما هم ډېر مصرفونه کړي په ټکسیانو کې تللی یم دونه ظلم نو مه کوئ تاسې یا وروره ملامت خو نو دی نو شیریني به راکوې څنګه اوس وکړم نو داسې خو نه کېږي ما یوه ورځ پام مې نه و نو دا ناپامي پام به کړه بله ورځ یا اوس شیریني غواړو په هر حال کې څه غواړې شیریني ورکړې براباتیات کوې قربان دې سمه شیریني به راکوې هغسې نه کېږي وروره دغه دی بالا هېڅ او ګوره دا ډېرې دي وروره دا ډېر مشکل قیمت دی د 500,000 موټرسایکل په لاس دارلی 10,000 10,000 واخه دا ستا پروا نه کوي دغه دی ګوره که چې بله ورځ دا کیلۍ ونیسه مبارک مبارک پرسته لاس کې دغه دی ګوره که مې بله ورځ بیا ولید بیا موټرسایکل په شیریني کې درڅه اخلم و دغه دی مبارکي درته وایي خیر څه جوړه سي الله دې غم مرا تیل دې راچولي دي وروره هسه موټرسایکل یاد دی دغه دا څومره خولېږي دا اوس لمبېدلی او که خولېږي دا هاي څه درته ووایم نن مې خورا ډېر بچت وکړې ګټه مې وکړله داسې ګټه مې وکړله چې تا به په خوب نه یې لیدلی ښه ګټه خو تا ته څه داسې خاص خبره نه ده خان سړی یې دا چې ته بې کیفیته شیان راوړې نو ګټه خو به پکښې کېږي خامخا او دا نن چې ته خوشحاله یې چې ته ما ګټه کړې ده دا څنګه ګټه ده ته ماته ووایه ګوره د ګټې خبرې دې وکړې دا زموږ خلک خو کیفیت ته نه ګوري ارزانو ته یې ګوري چې وایي ارڅونې ارزانې زه کور ته یوسمه دغه دی نو بالا موږ بې کیفیته شیان راوچلو نو ستا قربان سم نن مې داسې ګټه وکړله د ملي بس سره مې راوځغستله یعنې 10 افغانۍ کرایه وه هغه ما بچت کړله تا د ملي بس سره راځغستلي لسی دې بچت کړی دی چې د ټکسي سره دې راځغستلي وای 300 بجې بچت کړی وای او بله خبره دا ده چې اوس موږ ملک ریل ګاډۍ درلودی که چې د هغه سره راځغستلي وای نو بیا خو دې په زراو چې ته وګېدو تا زما دنیا ته حساب کړی دی زما ستاسې خوا بده سوله او زه به تا ته اوس یو سزا درکړمه هغه سزا دا ده چې بله ورځ دلته تا ته نه راځم ولاړم خورې او چې شی زما ده دا احسان هم پر ما اچوي چې بیا زه ستا ځای ته نه راځم ګوره لیونی زویه اوس چې درې نیم سوه افغانۍ خرڅ کړې دي دا راکه مه کوه مه خو آس ته ځو آس ته ځو هغه د کوچنیانو آس بس هغه ته زه نه کوم زما آس ته پرغه کښېنم پروغه کښېنم راسه زوی دغه وچلوه زوی څه وکړم نو اوس دغه لیونی زوی مې د غاړې سوی دی نو کښېنه نه چالانجیږي آقا جان برق نسته بچی دا چالان د کاغا جان د کندهار ژوند دی په دا 10 کاله مو نه ولیدی چې 24 ساعته یې کله 2 ساعته کله 3 ساعته ما زه خطا ایستلی بالا خو نو را روان دی وارم چې چالان دی په خوله وچلوه زوی په خوله وچلوه ایته ساقا جان په وجنه عجبه چلل تیار لکه هغه لیسنس والا شابش پاسپورت نه غواړي دا نه ویزه غواړي چلوه د دې په شارو
هغه جان اشاره خو به نه وي سره ما ته وایم یاره په کندهار کې چاپ ولې جانه خدای دې جوړ خیر سه جوړ سه الله دې غم راکړه چیرې وې ولې جانه دا ځای شودابه استا قربان سم خدای دې غمونه مراکړه خیر سه جوړ سه آباد وسه چپ سالکه چپ زما په خوانه یار راغلی دی دا چیرې وې یاره هغه د خدای بنده اوس مو سره پیدا کړل ښه دا یوه خبر راته وکړه تو دا ځای خان سوی یې او دا چې د کمه کړه او په یاد بجې چې دواړه پر یوه چوک ولاړو خیرات به مو غوښتی او نن دا ځای ده دا څنګه پیښه سوله یاره ولې جان وروره تاسو خو نو کبرجنان په کران وس چا به لسۍ درته ونیوي تال نه غواړم صدۍ راکړه چا به اوس سړه ډوډۍ راوړله هغه دې نه خوړله فکر به کبر به مو پکښې کوئ فکر به مو پکښې بند و نو ستا قربان سم زه خو بیا کبرجن فکر نه وم چې چا بار څه راکړه یو ورځ یو خان سړي ته ودرېدم مال یو خیر خو وکړه ول اوس شی لا نه لرم دا مال خیر دی چې ستا سره در سره یې هغه راکړه برای ویلو ول چې ته دغونې نامې چې ته وایې هر شی یې راکړه یعنې معنا په نسې کې ول پیسې مې نه دي راخیستې په جیب یې لاس چیخ کړې ورورکه جانه لاټرۍ رانیولې وه ول زه دغه لاټرۍ که راووتله دا ستا لاټرۍ راکړه ستا قربان سمه چې ولاړم مرکز ته دا داسې مې ښکاره کړې وایي ته د 2.5 لکو افغانو مالک شولې بابا هو یو ګړی خو هلته دغسې یخی شولم بېرته بیا ورورکه جانه توجه اوبه راباندې وپاشلې چې په سد کې مې راولې یو څوک چې بې سده سې یخې اوبه پر ما پاشې زه بیا یخی شولم پر ما توجه اوبه وپاشلې باره په سد کې رالم نو 2.5 لکه راکړه ستا قربان سمه اوس مې خوراک کاروبار سم دی ورورکه جانه ښه شو دا په وروره 2.5 لکه خو بیخي ډېرې روپۍ دي تعجب خبره ده او کاروبار چې د چیش دا شروع کړي ته ما په دغه سر خلاص که نو ستا قربان سم راولاړ شولم دا 2.5 لکه افغانۍ موږ چې بار ځای فکر کوئ د سیمې ول یا ایسته سي یا لارې لکه ځای نه پرېښولو په مسجد کې به هم چې ناست به ول ورسه په دروازه کې کښېنه دلته فکر مه ټولوه نو خو راځم چې فضا به هم بر راولاړ شولم 2-3 غټ ماجتان مې جوړ کړله غټ ماجتان مې جوړ کړله نو ستا قربان سم دغه ماجتو مخ ته زه ناست یم بل یو بیا زه نه پرېږدم ورې فکر ټولوم نو داسې کاروبار مې سره سم دی ستا قربان سم 2.5 لکه نورې لرم ښه نو چې مسجد تا جوړ کړی دی نورې بل سړی درېدای شي چیرې درېدای شي او بیا ته چیرې پرېږدې د خدای بندونه مصرف چې کړی دی نو دا لپاره څه لاس ته راوړې ښه شو دا په وروره ما خو نو داسې نو نادر بدره یم کارونه مې خراب چې هم که چې کوچنی مسجد ما ته هم را جوړ کړي باره به د هغو مخ ته ولاړ یم زه هم یو کار به مې کیسه پر مخ ولاړ شي نو ستا قربان سمه دا خو چې زه تا ته یو مسجد در جوړ کړم نو دا ته بارز ما سره په رقابت کې سولې نو داسې به وکړم ستا قربان سمه چې را سره په رقابت کې نه سې پر سړک به جمپ واچوم پر دغه جمپ کښې نه د ورځې دا 3-4 زره هم نه په بله کېږي او ما ته بله ورځ په شوداپ ونه وایه دا مې پخوانی نوم و اوس زه د فقیرانو شهنشاه یم شهنشاه پوه شولې او آباد اوسې زما د زوی وایي هم 20 زره مصرف دي زوی مې بیا لیونی دی خواره کوي لیونی دی سم دم ناست ترموز چپاکي پر ځان یې پورته کړي لوله پاسې بیا شفاخانې ته ځغلوم بیا وروره دا کریمان مریمان پر کاري اعصاب یې را خراب کړي دي دغه وکه درځه دغه نږدې رسټورانټ کې به یو ښه مست خوراک به در باندې وکړم درځئ د خیره سره درځه بچی درځه